السلام علیکم عائسہ خان سنگھ وعلیکم السلام خیر شکر ادا سنگھ طبیعت مخدا خیر الحمدللہ ایون یہ بس داس بھی کچھ دا مجرب سلام انٹروڈیوس کو زکہ دانی چ بیوی چ زم دل تناسما سلامونه سنا سنگھ وعلیکم السلام خیر ادا سنگھ طبیعت خدا سنا اللہ اللہ کرم دے شکر ہاں سنا اللہ تما بریک صرف دا ما تکی چ مخدس دس سکڑی مورتل مل کڈی زوڑی نہ زوڑ نہیں ائی واز لائک ریلیکس انزائٹی دا مزا تا خود سر گپ لگو سرنگ تخل کو سر گپ لگے نو جم تا سر لگ گپ لگو لے نو ایک دم داسے کی رسل نہ نہ زو خودونه نه ما خا سنا اللہ دار تو چے ماشاءاللہ تا سو ډیر خ کنٹینٹ تیار او ز پخپلم تا سو اکثر ویڈیوز ګورم ان انسان خندان شین تی چدا چکه تا سو دا ائیڈیاز مائنڈ کی راضی او دا کار مکل نہ سٹارٹ کړه دا او دا ټول ملګری یوز شوی سنگر تا سو جی بالکل دا کار مونگا تقریبا زنو مچی ساخن بای سٹارٹ کرده ها مطلب شروعات ایسا کھڑه شروعات ایسا بای کرده زو ورطا لگ دو کال دری کال پس را لما بای خود دا لیٹ را غلا ہے نا ٹیم دیر شد لگ تو لگا بیسک سیزون خو غری پخپلا کردی دی اگا بلڈنگ خود راولا پخپلا دا بالکل سٹرگل دی دیر زیاد کردی نورا لے مانده دی اگا مم ٹیوا چا والا صرف راتا بالکل سٹرگل دی ډیر کړی دی باقی دین بعد بیا مونږه مهنت کړو صحیح زه خو ورته بس داسې راغم چې دا زمون کور سره کور دی فرند مې وکنه نو بس یوه ورځ ما ورته ویل یار تاسو د ویډیوز جوړوي ما هم پکې راولې کنه زبردست وای صحیح ته وای داسې ویډیو کې کنه مطلب چې د چا ضرورت یې کنه بالکل تا به زه انوایت کوم صحیح داسې ضرورت وو زه خپل شاپ ته زمون ټیلر یم زه خپل ماشاءالله ټیلر یې کپڑے وته یار کپڑے به ورکو سره نه ولاته چې ماته خسته کپڑے وګنډي یار ویسے دا لکان چې کوم ټیلری سوري حساب وای چې دا خود خو غپ شپ نه کړل چې کوم دا لکان لاس کې داسې صفائی کنده چې نه کوي لاس کې صفائی نه داسې وځي یار لکان داسې به وای کنه چې اغه کور کې عزت کوي کنه د فیمل چې کوم دی کنه او جی د دیم لاس صفائی خو چې کوم دا سنټر تلړ شي دا تلړ شي نو اغه بیا خستل خاص او موږ لکه مطلب بهر خلکو نه ځکه او کنه مشران او استادان په دی وایي لکه ته وایې چې ته پروفیشنل کارونه کوې موږ پروفیشنل نه یو نه ولې نه دا جن ګرو سره کې ده ښه بیا نو دا مطلب دا ځکه چې تاسو پروپر ټریننګ اخلو خاص سن الله را بوښ تاسو دا کنټینټ په لشه کم تاسو ته راځي نو بس کنټینټ ته حساب وایي چې کوم دی هغه تیار کی بیا موږ سره ډیسکس کی ټول ټیم سره نو دا شیطانی ائیډیاز ټول ایساک مایند کې راځي بالکل دا ایسا خان ټول هر څه اوس خو زه ولکټینګ دې څه ور بشي ایسا تا ایسا دار تو وای چې ائیډیاز څنګه دار چې یاره دا کول پکار دی جی جی بالکل دا ائیډیاز چې کوم دي نن سبا کوم معاشره ته وګوري فور ایگزامپل پولیټیشن حوالی سره دی پولیټیشن حوالی سره موږ ویډیو غانی جوړی کړی دی لکه موږ وګورو هغه موږ پنی تاړو هغه یو کړي غټ میسج پروت وی بالکل او یا دا سي مطلب معاشره کې نور سکی یا کورونو کې جګړې وغیرہ کې په دې باندې موږ ویډیو غانی جوړو نو هغه ځهن تراشي نو هغه به موږ ځان سره ولي کو زما کشرور دی شویبا زموږ میډیا پارټنر هم دی هغه سره زه ډیسکس کما چې ډیسکس کما بیا ټول مرګري مطلب یوزې شو اتوار پورز باندې زموږ شوټي پاګ باندې موږ ریکارډینګ وکړو درې سلو ورځې کې هغه ایډیټ کیږي هغه نه پاس بیا درې سلو ورځې کې لکه دا تاسو فلم جوړ کړی کې یو ویډیو جوړ کړی لکه فلم خو بیا هم لکه دا سی وی کنه چې هغه کې سینو ډیر زیات وي زموږ ولا فنی ویډیو هغه کې دا میوزیک وغیرہ ډیر زیات لګي او بل بل انګلو نه شوټ کیږي بالکل بالکل البته درمیان کې مطلب خلک راشي تنګول تنګول کې نه یس یس دا خل ریکارډینګ کې لګا دا پرابلم نه بیا کټینګ وغیرہ کې په دې باندې ډیر ټایم لګي نو درې ورځې درې ورځې څلور ورځې لګي او جی ها نو زبرست خدای ته وای چې تاسو اوس ګروپ کې سونه کسان یو شپږ کسان یو جی جی بالکل موږ ګروپ کې شپږ کسان یو کوم زموږ میډیا پارټنر هغه سره تقریبا نو کسان یو ها نو ماشاءالله سن الله وی چې هغه سات نه خپل لګا سلای وغیرہ هم کوي خپل سیستم روان دا تاسو خپل جاب کوي کسه کوي زما اول خو مطلب مونږ سټډي کوله سټډي خو پرش ولا اوس الحمدلله ما خپل کمپنی کوله کړی دا ها ماشاء الله نو کمپنی ما الحمدلله خ زبردست چلی مکمل کمپنی مو سٹارټ کړی دا کاسمیټکس ولا دی ها زبردست لکه تاسو ټول دا موږ شوق کو سيزونه کو لکه ها کنه ایزان مزه کاسمیټکس سره وړه ان شاء الله تاسو به زګ ګټ کوم نه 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 خوشاله اوسئ خا ایسا چې کوم نورم دا تاسو ملګری دي اغه سه جاب کوي یا سټډیز ټول جاب کوي لکه سوک ته مطلب بینک جاب کوي سوک ته خپل بزنس ده نو هر سړی په خپل کاروبار کې مطلب مسوې صرف ویډیوګان ته کې نستل نه دي کنه مطلب ویډیوز دي انسان سټریم نه یو کال دوه کال درې کال څلو کال پنځه کال نو کې نه پس خو مطلب څه کول غواړي خو کوم سم تمز به بوشي چیرې دا خو دا کنټینټ بس راځي خو تر خپل تاسو خو ډیر زبردست کنټینټ دی مختلف سیزن راو ایسا دره ته وشي ټول ودګيري یو کنه یو ودګيري نه صرف ما پکې واده کړې ها تاسو په نو باقي غریبان چې کم دي لا غدي چورتاوي موږ په سنگل سنگل خو لوندان لوندان
ها نو ټول څه کوم دی لوندا دا ته وای چې بیا کور کې لکه تاسو خو خزم ده کنه جی جی بالکل نو ته وای نه شر د سد لوپټا چولی سره کوم تا حرکتونه شروع کړی دی لکه دا سره که ابو مزه ته وای لکه امي سره سو غوسه ته کی فاملی کې نه نه اول سټارټینګ کې غوسه کوله هغه وخت کې مواد نه وشه ها جی لکه بیا می شو واده وشولو هغه تم پتا وچیر ویډیوګان داسې جوړی نو وسې لوپټې ضرورت چې اول لوپټه خپل راکی را لچ دروخل ورزه نو هیڅ خپلم ګوري ډیر ځتی خو خې زمو ویډیوګان جی جی بالکل دا هغه مو مې کنه چې کور کې مرتا اویلیبل ده او دلته اها بالکل اکثر وته فرندز ایسا چې کله به غي موډ خرابي نو ما ته لګي داسې کریکټر کې ورته راځي کله کله جی جی بالکل کور کې انټرټینمنت بای ورته اکثر وته فرندز وای کنه چې ته خو مطلب ډیر لکی تا خو په داسې غدر کړی چې چارټن تا خندول شي جی جی بالکل اچھا مو ته ځینې کوم خو هم داسې کنه چې موږ ایسا لایف پارټنر چاہیے چې موږ هساتا هو موږ خوش رکھتا هو نو واقعي هغه غری ډیر لکی دا خیر تر ته وای سنا الله چې کور کې څوک ته سوای لکه امي دې یا بو دې څوک ته کوي عملګری دې یا دې ریلیټیو چې کوم دا تر بوران دی ارداس کوي سنا الله ځان دې شرما ولا دا څه دوی دې سټارټینګ کې وو خو بس مو سره مختش کنه اوس هم پکې باز نیم غریبان مو یوز ټکړه ځان سره کزن کې یاده سي نور څوک پکشته چې اغي لګه دغه کې کنه مطلب چې بدمنی ها او لکه دا شیز نه خوخه کنه بس اغي نه ما پړ غونته موبایل راغستې یا خپل ائی ڈی مته بلاک کړی دا چې څه ورته نه شوږي تاسو هوښیار ده لکه وسدا کار ما هم کړو لکه ما بو ده کنه نو ما به زه چې لکه سٹارټ مې اغستو میډیا کې نو ما ویل چې زه دا بو نه ډیفرنس زونه پټ کما نو ابو مې چرتا فیس بک جوړ کړو غریب استعمال نه خو بس غدا سې په چې لګیای نو ما هم تی واغستله موبایل غ خپل اکاونټ مې دې بلاک کړ چې مل دې غلطی سره ما سرچ نکې نو اني هاو دا راته وای چې تاسو په یوټیوب باندې خلک ډیر زیات خوخی په فیسبوک او سیزونه باندې نو کم زیات تاسو فالوورز یا سبسکرایبر ډیر زیات دي زمونږه فالوور چې کم دي او مسافر ډیر زیات دي یو مزخپل فاټا سره تعلق ساتم خجی کورم سره تعلق ساتم نو دا کوم هم د ایجنسیان ولا خلک دي لکه سباس ویډیوګان داسې زخپل علاقې زبان کې کم کنه زمونږ علاقې زبان مختلف دي نو هغه موږ علاقو ولا خلک ډیر زیات خوخی دا افریجان شو رگزیان شو زخپل اگر معنا سم داسې غوسه غوسه غم جن غم جری مسافر ډیر زیات خوخی لکه جی ډیر زیات خوخی غزنه زمونږ یو ورشپ خدای مطلب خو دا سوشل میډیا سره ارننګ هم کو کنه لکه دا یوټیوب سره پیسې نه تمریږي اس نور ټایم نه نه الحمدلله خزه زبردست ارننګ تنه کو خپل کاروبارونه په کې روان کړل شکر الحمدلله زبردست زبردست نو دا ارننګ یو ځای یو بل ته ټول ته خبر کو خدا سه خونی چی حساب وي چې زه غټه منو مای سزا ته دا او سن الله ته ماشم ته ایسه لګ کم انده دا څه خونه کو کوم ټیم ممبر زی کنه لکه اوس فور ایگزامپل کای سنا هغه ما ته پټه اشاره وکړه وای بس سره کوي ایسا لکه دا کار غلط نه نه دا حساب نه لکه ماشم نه خودورم نشته پیسې ته ونو خورو ایسه خبره صحیح ده لکه زمونږ دا حساب کله هم چې مطلب ټیم ممبران را سره یې کنه ځکه چې دی مکمل ټیم کې هغه دا کنه چې دی موږ سره ویډیوګان جوړ کیه نور کوم ټیم ممبرز موږ سره ویډیوګان جوړ کی نو کوم منتلی سیلری راشي کوم انکم زموږ راشي کنه نو هغه بیا موږ دی له هم ورکو ور سره ور سره کوم چې ایکسترا شي هغه موږ کېږو سبا خدای نه خواسته مطلب موږ چرته زو یا ویډیو دوران کې ریسټورنت وغیرہ کې خوراک وغیرہ کو کنه نو هغه لپاره موږ پیسې ایکسترا پرې خوي نو کتون کو لکه پیسې مال مان زیات پکې راځي ځکه چې دا سه سیوینګ هم کوي او خپل کې بانټاو کی ټیم ممبرز ته ور کې لکه دا خو ډالر مولر شټټ روانې نه الحمدلله خیر زبردست راځي بس کرن کتون کو مزید دوه کړو موږ پچ پات شو اوس وګړو کتون کو عیسا او سنا الله موږ سره موجود دي خو پروګرام څه وخت دی وړې شان د میول د مینه واپس راځو بیا به گپ شپ لګو السلام علیکم وعلیکم السلام تا باندې زما شک دی ها ما باندې شک دی دسه خود می در باندې شک دی زما زړه څو نه خپه خپه کیږي ما د ټیک په درته ما باندې کوډی کړی دی آی های ما در باندې کوډی کړی کوډی خراب باندې تا کړی چې زما خاون سې یو خبر هم نه مني پهله به زما سمره خبرې منو دی چې فروټ پیرا له روډه هر څه به روډ او تا پی کوډی کړی دی کنه رانه دي ځان کو د ځان دی کورانه چم شلشتي نه کی ما ته پته زما خاون بارمل کی دی ما
پکی برات نیم گینٹا پس کال کولو اوس رات کل دری گینٹی پس کالو کی کل رات چالور گینٹی پس کالو کی زما زړه خپ خپ کی ما د ټیک پتا دا اوس رات سره جګړی م کیا ای مکار غلی کینا تار باندې کړی دی زدا سی کار کوم کنه بابا جی لا ورسم چې د سی تعویز را باندې کنه چې تالی ونه کی ما ته پته ته بس ورځی ته خو ورغلی کنه ټول ارڅ دا ته پته د خیال د خلینه د خپل خبره رو وتا غلی کینا ګوره قبل خبره دو که زوړې مخ ګوره د سر در باندې ماتولې شم رکش لشتینه کی لا خو غلی کینا رکش کودګاری او کودګری اخواشا مړی الا دا څه کوي څنګه سره پسی لاس تیرا باندې چت کو خو دې باندې مو چت کو دا سې کار کوم کنه زه خاوند دوم چې د کور په منځ کې خښتې دیوال وو خو دیوال وي زه مکمل بالی سر پکې جوړ کما بالی سر بل راځه کته ودی کی وای بالی سر به ټولن ته بل لاس جوړه خاوند ته نکال کړی دی هغه وو سټر ټیکټر روان کړی د خښتو ولا خ کنه ته به راولي د ورته سیو مې تیس کوم کنه خښتې ته کې مکمل بټه به راولي ورکه شمړي په مړي لا ودل تر سره لناستم اخو شه زبر زه کور برکت ته غوند وړې دی زه ګورو بزم خاون میرا شي کنه بس ته کنه سب د کور الا دا سوک راغلی دی خدایا پاکا دا تاسو دوه سوک یو د لانجې مو سٹارټ کړی د محله والے غ شیطان لانجې مار خزه لکه دا مو کوم زه خو چې بریک په واپس نه پریشان ایو وړا خزه وای وغاټه خزه وای او لانجې د دنیا تباہی شروع کړي وا لکه واقعي تا کوړې پکړې دی په دې خامن باندې یار بالکل دا مونږ یو نه ویډیو را راغلی ده کنه نو هغه کې دا خزې مزي په دې ډېر یقین کې دا کوډ تعویزونه کنه نو دا خاص دی لپاره یو میسج ډېر خپل ویډیو اگر نو کتون کوال خودو پر کلاپینګ پکار ده ډېر زبردست تاسو یو ټوکړه ماشاالله ډېر ټالنټډ دی دوه سره خزې کدا هغه یو دا چې کوم دوه هغه یو دا ادا بابا نام چې وخت تر زه په دې مند شکی شو دا کار دی او کنه زکه مې وهلا کنه وخل خو دې خو لخوا نه درک نه دا خو وهلو خري دا خو وهلو ادا چې دې هر ویډیو کې دیوال خامخ زوري صاحب نه کنه زه ورته مد په مزه ما واه کنه وې داسې بیا سې نه راځي کنه خلک دا دې پښتو وخي او مای ګاډ لکه دا غي چې تاسو پمزه کې ګرځي کلا یو ویډیو کې مکمل ریکارډ شوی او لکه دې اغوالو مې هغه درمیان کې ما ته خبره کوله دی ول سلو سٹم یو ها ما ته مل دا و څنګه ایڈجسٹ کو بهر حال بیا م پیډه بنګ وکړالو ا دی ول چې لګ سلو وا روانه منډه والے سردار ته وشه تاسو مطلب یو خاون دوه خزوی نه نه ا دی بیل خاون دوه زما په خاون باندې کوډی کړی وی ها او زما بیل مطلب خاون تاسو په خاون نه کوډی ولې کړی وی لکه دا کوډی داسې کړی وی کني مطلب د سره جګړه وکي کور نه وشړیا بل وادو کی لن سبا ټولی دا کیسې کتاری روانې دي ها لا سټیل مطلب نن سبا خو ساينس دور ترخی کړی د سټیل د کوډی کتاری کی کوډی کتاری ډېر کافی زیاتې کیږي کوم تعویزګر تم ورځې نن سبا چې یو تعویزګر وګری به بلی توخی هلن کې تعویز کار نه کیږي انسان ذهن پورې دا چا ته وای تا باندې پریان نه سي هلن کې نه پریان نه سي نسناسیا نن سبا خیر پیرانم کتن ټینشن وو چې خلک پریشان وي دا کوډی روان چا کړی دي ها ها صحیح خنه موستي تاسو دا جن کوي کاراکټر هم کو دین علاوه نور هم سکو پکې سنو کنټینټ وړا او سیریس کایند اف جی جی بالکل سیریس غم جوړ کړی مونږه هورر والا شارټ مووی جوړی کړی دي مطلب کشمیر تم پکې مونږ تلیو هغه ډیر ځت خلکو خوښ کړی دي مطلب هایو باندې ملیونز پلس ویوز راغلي دي په یوټیوب باندې هم په فیسبوک باندې هم نو خلکو ډیر ځت خوښ کړی دي یقینا بغیر مطلب مسپران دوه مونږ میسج ول ویډیو جوړ کړی دي یو ویډیو کې زه ترم رشانو د بیت تل یو ما ها زبردست الته مونږ جوړ کړی مو مسپران ما ماحول باندې مې الته مونږ مکمل مطلب هغه د لایف حواله سره لایف حواله سره جوړ کړی نو هغه ډیر کافی هټ شو ډیر ځات تیز تل یو زبردست نو مطلب نور دا مطلب بازار مزار کې دکاندارانو کوم ډوک بوک کوي کنه خبره کوي ویډیو غانی جوړو دا څه خونه زم مطلب بازار 10 زی کده تاسو ته تاسو نو کیریکٹر نوم سو تم مطلب دا شازیا او سلطان او سن مو تاسو ور او دا وس پر دمر اسی شبنم وغیرہ ها شبنم دا نو شبنم چکم کله بهر زی نو شبنم ام دا کیریکٹر کی زی کا چی رول وی اس ما مثلا نشتر مو تا خلق مو پیج نه گال لڑی خلق سیټ ولاڑی کنا ها ها اخی الٹا مسم تن واخلی نو تم کو رول مون کو اس ایشو مون تن نشتر دی لکه مطلب کیریکٹر کی نمی تو اسن خلق دے مزہ بالکل دا خو بشید سره ایسا چرته تاسو تلیو نو خلق براغون شوی چې او دا خو هغه دیغه شبنم دا فلان کیدا نو هغه درته خلګي بیا خلک راځي داسې سیلفی پرم درته راځي خلک داسې راځي سره شوی دي چې مطلب یو ته مونږ تلیو الډی کافی خلک راغون شوی دي کپړې مره باندې شلو دي هغه تصویرو بس تصویرو بس هغه کپړې مشلې دي او داسې یو سل کوم د تلویزیون مخ په علاقه د التا عيد ولا میلا وا نو هغه کوم ډی کافی خلک راغون شوی مکمل سام پکې بند شي وا نو داسې وخت کې به انسان خپل انجویمنت نشي کولای بس مخکې خلکو مخکې مونږه مزیا غستري اوس مونږ نه خلک مزیا کوي
مطلب مخکې مونږ چکر ته لاړلو مونږ ویل چې یاره ډېره زیاته مزه کوي اوس هغه موضوع باندې مونږ نه پوهېږو چېرته هم چې لاړ شو یو نه یو پښتون به خلک به راونیسي پښتون به مې رانیسي مونږ خوشحالېږو خیر په دې باندې دی ځکه چې مونږ د خلکو دپاره مونږ خلک کپړې وشلوي نو بیا خو نه خوشحالېږي بیا خو کور ته لږ هم ټینشن وي ښه ایس ثناء الله تا سره داسې ایکسپیرینس شوی ده لکه کپړې در شلولي دي یا فینس نیولی ګیر کړی چې یاره راشه راشه مونږ سره پکچرز وباسه یاره زما چې مطلب دې ته ډېرې مسلې نشته ما ته ډېرې دي ښه دا ولې لکه شیطانه ښځه ته یې که نه زه وایم چې لږ ورکوټه یم که نه ما سره دا ماشومان ډېره مینه ساتي چې ماشومانو مینه نه الله ساتم ښه ولې دومره تنګوي که نه چې کوره پورې دې رسوي بله ورځ مونږ هسپتال ته تللي وو نو مونږ داسې چړۍ وه که نه یو شارټ کټ وه یو چړۍ مونږ چې په هغې ختونو یو ماشوم را ته مخې ته ولاړو چې بیا مونږ بل فلور ته ختو هغه ماشوم مونږ داسې کښې تا سره جادو دی مونږ ته داسې یو لار وښایه چې مونږ پرې شارټ کټ را هغه ته هغه لار پته وه ماشومان ډېر زیات تنګول کوي ډېر تنګ وه یاره موږ ماشومان خو ماشاءالله دا پښتنو چې کوم ماشومان دي یو خو ماشاءالله دي هم ډېر زیات موږ کلو کښې چې کله برایي که نه لکه شادي مادي دا ایونټ سي نو یاره داسې ترجمه بسي لکه زه وایم چې دا که راځو نو زه خپله یوازې د ماشومان دنیا جنډ به راشي نو چوکو په خپو ته راخیږي څوک هله چېرې خپلې دا دې چې دا راکړه ای واز لایک دو نه به ځان څو خلاصوي نو داسې درسره کېږي چې ته یې داسې ښه لګي داسې لکه چېرته کرکټر کې او هغه ټایم داسې سره تا سره واقع شوي یاره بس هغه بیا مونږ هینډل کولی شو ټول ټیم را سره یو ځي که نه چې څه مسله نو بس ورته یم دوی صاحب ته وایم دل مې خلاص کړه ښه اچھا کومه تاسو ویډیو یا کوم کرکټر ډېر زیات فیمس شوی او خلک اوسه پورې هغه یادوي چې یاره دا کرکټر دا سوله ویډیو ډېره مزهداره وه وایرل شوی وه رات او رات هغه کومه یې بابا زمونږ یو ویډیو وه ما خپل زبان کې جوړه کړې وه تیراوال ټایټل وه د هغې ویډیو نو هغه ویډیو ما جوړه کړله بیا ما ویلي ما دا نه شیر کوم ما کېدای شي په دې خلک نه پوهېږي زما په زبان باندې ځکه زموږ خپله هغه ورکځي زبان ما په دې کېدای شي خلک نه پوهېږي نو هغه ویډیو بیا ما شیر کړله چې کتلم یې تقریبا څه درې سور کې 1.6 میلیون مطلب 16 لاکه کسان وکتله نو هغه ډېره زیاته کړله هغه ما کلي ماحول ټایپ باندې جوړه کړې لکه کلي کې خو داکستاني وغیره وي که نه په چت باندې خلک کینېږي دلته زه پېښارېږي جی بیا زه پېښور ته راغلم چې پېښور ته راغلم پېښور کې ډېره زیاته ګرمي وه ټیکسي کې ناست وم ما ته وویل اې سي ولګه هغه وایي چې اې سي نشته دی ما ته وویل ما خو ساه بنده شوه ما دلته خو قیامات دی خپل زبان کښې مته ویل ما ویل زه چا ته خېږم وایي چت باندې پرچاره کوي ما ویل دا بې یوه پرچاره کوي زه ته څلور پنځه پرچې ورکوم وایي څه شي پرچې ورکوي ما ویل ډاکټر والا پرچې ورکوم وایي نه دا هغه پرچې نه دي که نه جرمانه دی بیا زه چت ته وختلم ټولو خلکو راته کتل وو چت باندې روان وم ټیکسي چت باندې زبردست نه موسم دې انجوای کوه بالکل ښه دا راته ووایه چې تاسو ماشاءالله دا خو لګیا تاسو ژوند کې نو خپل پروفیشنل لایف کې تاسو څنګه یې لکه اکټیو یې ته هم د درجیتوب ښه کوي که نه کوي خلک داسې ښځې ته راځي خو نه چې کوډې خو په خلکو ډېرې کوي خو دا کپړې خو درته خرابې کړې دي عید موقع دا به څه اچومه په عین موقع دې ما ته کپړې را وشرمولې داسې ښځې خو به ته راځي لانجې درکړي سره تانې مانې درکړي که نه یاره داسې خو کله نه یې راغلي خو خامخا زه به درځم ټینشن ما خلک ښځې راځي ځکه چې ښځې سم شي زمي که نه ما ته یوه ورځ لکه اوس زه خو دې کپنۍ کې بیزي یم زمونږ چې دا کومه کپنۍ ده که نه اوس پکې شاپ کې بل کس دی صحیح یو ښځه راغله د هغې ماشومان ته ټیلر کپړې جوړې کړې وي اوس سمې دمې وي ښه سمې دمې وي نو چې کوم ناپې ما ته را کړې نو هغه سره کپړې صحیح وي صحیح وي هغه ماشوم ته د کور نه ښه اوږدې کپړې اچولې وي نو مور یې ویل دا خو تا لنډې جوړې کړې دي صحیح ویل ترورې کوره ده چې ما ته کوم ناپ را کړې هغې سره مې جوړې کړي وایي نه بس دا دومره کا دا بس زه څنګه کوم د اختر شپې ورځې وي بس بیا مې څه ورته لږې پیسې ورکړې مې بس پرېږده ما په کا پیسې وکړې دا رشوت ورکوي ښه ښه نو تاسو سره څنګه عیسی لکه چې کله پروفیشنل لایف کې لګیږي خپل کار لار کوي څه به دنه غلطي ملتي خو به کله شوي لا څه مطلب یو نو خپل ډیلینګ کې یا څه پروډکټس کې څه خو به کله لایف کې شوي نو تاسو ته وایي نه بو چې یاره ته دا کار وکړه ته شبنم جوړ شو دا کافي نه ده چې دا به زه تا په سنبالوم داسې شوي دي نه نه داسې خو څه نه دي شوي خو اکثر لکه هر یو سیز کې ډوک بوک شته دي لکه چاته چې اول چې مونږ هغه ته ووایو لکه مونږ ډیزاینر ته ووایو چې دا ډیزاین جوړ کړه فور ایگزامپل زمونږ کوم کمپنی لحاظ سره هغه هغه سره مطابق نو هغه بیا لیټ کې پیسې میسې واخلي او بیا ورپسې کالونه تک اول به تا پسې کوي چې څنګه جوړې جوړې که نه جوړې نو بیا ورپسې مونږ کوو لګیا یو جی خدارا ته وای چې موږ ټایم شارټ اوس پروګرام وال زم چې ثناء الله موږ پلاتفارم نه هم پښتو ونه خپل فانس ته ملګرو ته ګڼو کتونکو ته خاص میسج ورکونه غواړي رسی زه به داسې وایم چې دا حالات چې کوم دي که نه نو ډېره خراب دي به داسې امن راولي مطلب چې
مینه محبت کوي جنگ جګړن یو بل پس تاویل ماویل سنه جوړیږي لک شارټ وانت ټایم تیر کوي خو خې تیر کوي ای تر کی خبره خود خو غوړ چې کوټ روټه نه ته بخل کو سره لنجی نه کی ها بالکل وای نه هو دا مسله خدا کنه دا کنه ور سه انسان کور نه پریشان نه بهر چرته سو خوشحال پاتې کی دی شي عیسا زبر دا میسج ورکوم چې زمونږ د پښتنه مرشکې ډیر زیات خوري کنه چې کله بازار ته چرته روزي کنه مکمل غوسه مکمل جګړې کوي کته سو خیالو کې هر روزو کاروبار زیاتی روزو کې عام لایف کې مطلب کوي چې معمولی شانتي غلطي موشي جګړه کې لاسه چي دس کوي نو صرف دس غنه ده کته سو خیالو کې د غرن د پنجابیان دي دس نه کوي الټا یا څو کاروبار تر روان کې الټا تاسو سپورټ کوي تاسو جګړه وغیرہ نه کوي زمون پښتن جګړه مګړ کې د جګړه مګړ نه لګ روز هي بس هغه وختونه لاړل چې کوم مخکي وختونه وکنه اوس اوس ماشاءالله مودرن زمانہ دا وختونه نشته دي خپل کې جنگ جګړې مکی پینا محبت خور کی ها زبردست اچھا د تاسو دنیا جګړې لانجې کو په بل باندې کوډ کو خپل ځان هر تاسو خیال دا نو کوم دا ورته شو کنه خپل دا کاتي کو نو دا شو کو کنه بیا امیسج پکې دا پر دې کني مطلب جګړې مکو کوډ تعویز نشته دي دا زموږ ذهن اسی غده ذهن متفت مو کوم بابا جی وی هغه وی هغه تاسو ذهن داس جوړ کی چی چادر باندې تعویز کړی دی چې مندرې غونې بس ته مو وای مندرې غونې خو زموږ کور کې دا زما یور دا یا زما ضرور دا بس ماته پته ولګی دا همدا غدا ودرېګا اوس تا په پخې باندې تعویز وکا او لزر روپیه وړه 5000 روپیه خبره سٹارټ وي هلن قسم نه ای ثانک یو سو مچ سنا اولا پروگرام تر تک پر ډېرې خوند کړ تاسو دوسر سره عیسا تاسو هم یو جهان مننه او داسې کانټینټ جوړوي داسې خلک خندوي او مطلب خوشحالي خلکو تور کوون مشکل کار دا خو تاسو ډېر افورتس کو الله تاسو نور هم دې کامیاب کی او خپل چې کوم بزنس ته پاغې باندې فوکس کوي بیان کتن کو پروگرام چې کوم ټایم دا تقریبا ختم شو ان شاء الله سبا به تاسو سره بیا ملاقات کوو سبا پورې سنا اولا تا عیسا تھا زکیتا اور ماں پورا ٹیم تھا دے وقت راکو اجازت نو اللہ حافظ پاکستان زندہ باد